زما خورور زما تسنس قاما اوس خورا یو شکنه بس قاما چې خوري خوري او ایره ایره شي د دین زیات چې نور زره زره شي غیرت حیا چې دینی لا مووینه زخمی زخمی دی هر اندام مووینه د ننګ شمله چې د لسره پریوزی چې د مقام له هر نظر پریوزی چې ټول وطن په ویرو رنگ وګوري چې جمعهتونو خجره رنگ وګوري نو بیا کو ډډل نفاق وکړي یو شیراټول شي اتفاق وکړي نو بیا په سید دین پس قامه اوس خورا یو شکنه بس قامه یو نظم ویما د نظم عنوان دی زما خورور زما تسنس قامه د نظم سپدې ډول دی چې زما خورور زما تسنس قامه زما خورور زما تسنس قامه اوس خورا یو شکنه بس قامه زما خورور زما تسنس قامه اوس خورا یو شکنه بس قامه د ابدالی په لار قدم پور تکړه د ستر سوری په لار قدم پور تکړه د تورنګزو حاجی په ایکر جوړ شه د پیر فقیر ای پی په ایکر جوړ شه د ایمل خان او دریا خان قائل شه د خپل بابا فخر افغان قائل شه مننه ډیر مننه د ابدالی په لار قدم پور تکړه د ستر سوری په لار قدم پور تکړه د تورنګزو حاجی په ایکر جوړ شه د پیر فقیر ای پی په ایکر جوړ شه د ایمل خان او دریا خان قائل شه د خپل بابا فخر افغان قائل شه ځان کې جذبه د ستر خوشحال پیدا کا ځان کې هنر ځان کې کمال پیدا کا راشه په خپل خور ننګ وکړه جکشه د حق د پاره جنگ وکړه تاریخ ژوند دې خپل واپس قامه اوس خورا یو شکنه بس قامه مننه ډیر مننه اوس خورا یو شکنه بس قامه د خپل اسلاب په لار روان شه پاسه پوخه په خپل ګټه تاوان شه پاسه ولی بې ننګه او بې پته شولې چې خپل تاریخ ته ملامته شولې اخر راټیټه د شمله ولی شوه درکې جذبه د غیرت مړه ولی شوه مننه اخر راټیټه د شمله ولی شوه درکې جذبه د غیرت مړه ولی شوه په خپل خوره چې لاچاره ګرځي تر څو به داسې بې اختیاره ګرځي اډانه جوړه یې د بل سنګرلا تر څو به زي داسې پردیه شرله تر څو به مرې داسې بس قامه اوس خورا یو شکنه بس قامه ډیره مننه اوس خو را یو شکنه بس قامه حوصله ځان کې د غوري پیدا کړه جذبه په ځان کې میرویسی پیدا کړه د چمنی خان شان مړنې جوړ شه د عجب خان غونتی زمرې جوړ شه ځان و هر چاته نن لزله ثابت کړه ځان دین مسیح د بیوټنیکه ثابت کړه مننه ځان و هر چاته نن لزله ثابت کړه ځان دین مسیح د بیوټنیکه ثابت کړه پورته شه یو شو یرغل ور وکړه په خپل دښمن باندې غوبل ور وکړه د ار جابر نو وارو پار خطا کړه د خپل غلیم نه د کور لار خطا کړه د غلیم سترګو کې شخص قامه اوس خورا یو شکنه بس قامه ډیر مننه اوس خو را یو شکنه بس قامه چې خوري خوري او ایره ایره شي د دین زیات چې نور زره زره شي غیرت حیا چې دینی لا مووینه زخمی زخمی دی هر اندام مووینه د ننګ شمله چې د لسره پریوزی چې د مقام له هر نظر پریوزی چې ټول وطن په ویرو رنگ وګوري چې جمعهتونو خجره رنگ وګوري نو بیا کو ډډل نفاق وکړي یو شیراټول شي اتفاق وکړي نو بیا په سید دین پس قامه اوس خورا یو شکنه بس قامه مننه اوس خورا یو شکنه بس قامه تر سوچ داسې تار په تار پروت یې قامه تر هغې به ته خوار پروت یې تر سوچ خپل منځ کې تړونو نکړي تر هغې ژوند به په سکونو نکړي ته خو تکل وکړه یو موټی شه په خدای توکل وکړه یو موټی شه زړه د بغض او کینه وباسه د نفرتونو جنازه وباسه بیا ترقی دي د خپل ځان وګوره قانون ټول ځان ته حیران وګوره تر څو به داسې بې وس قامه اوس خورا یو شکنه بس قامه تر څو به داسې بې وس قامه اوس خورا یو شکنه بس قامه اوس خورا یو شکنه بس قامه